سلامونه هيله لرم جوړ بجوړ روغیاس نو بل باغ ته ښه راغلاس نو راغلی یم د جلال آباد ښار کنړ ولایت نو دا کوم چې زما شاته وینې دا د کنړ سیند نو دا د کنړ سیند ده داسې وګورئ زبردست ښایسته سړی اوبه دي داسې سړی اوبه دي بیخي ښایسته ځای داسې مخ ته روان یو هغه ځای ته ده ډبرې چې دي دغه ځای ته ځو نو ګرځو شاوخوا نو خدای دې وکړي ستاسو دا ولاک خوښ شي دې ساحې ته مو ځان راورسوئ ډېر یې ستړي کړو تقریبا له هغه ځایه رالو دی خوا ته نو دا د جلال آباد ښار د کنړ ولایت ته دا د کنړ سیند پکم رالو په دې ځای سره مې وګړی خوند واخیستی نو مخامخ راباندې لمر ده شی نه وینم نو اوس ځو سوکه سوکه ځو بېرته لوړ کېږي لوړ مو موټر درولی ده د هغه ځای سه دوه حرکت کوو مخ ته ځو په غاړه کې ډېرې ښایستې ښایستې لوکسې لوکسې ډبرې لکه جوړی کړې سي دي داسې پرتې دي نو داسې مازګر ټیم ورته راسې هلته ورته کښېنې په دوبي کې که څه هم اوس خو ژمی ده نو اوس هم ډېر ښه خوند کوي لوړ راپورته سو سر ته دغه ځای سه د لوړه ځای سه هم تاسې وګورئ یوارې د سیند سیل وکړئ بیخي زیاتې اوبه دي او د کنړ په دې خاطر زما ډېر خوښ شو چې دا ډېر طبیعي پاک ځای ده یعنې هېڅ لاسي کار مار نه ده کې سوی لاسي طبیعي پاک ځای ده هلته مو موټر درولی ده شاوخوا غرونه دي د سیند څخه یو څه مخته رالو دلته کښېنستلو نو د مایانو د دغه سیند مایان چې دي دلته یو هوټل ده په دې کې پخیږي نو د غوا ډرم ورکړی ده را وړي دلته به ډوډۍ وخورو له خیره سره بیا به ځو مخته اوبه پر غاړه ورته ناست شو دلته دی هغه دي مایانو باندې اخته دي مایان دلته سره پاکیې سمیې ده هلته یې ګیرې بس بس پاکیې پخیې مایانو اډر مور کړی و نو دغه دي مایان راورسېدل دا د دغه سیند مایان دي نو معلومیږي خو ډېر خوندور مایان د خیره راورسېدله ته ودرېږه سې وارې خوند وکړو خوند هډکې وشی خو به نه یې کې بېخي خوندور دي دا هډکې هم داسې ورسره پخ کړي دي نو موږ به ډوډۍ وخورو خدای دې وکړي ستاسو ته ولاک تر پایه راسره تعقیب کړي ډوډۍ مو وخوړله بس راووتو د دې ځای له خیره سره بېرته څو حرکت کوو
اسد آباد خواه باندې. صحه سره له لارې مزینی صحه در تشکارا کې او دا غيوبل توبو هغه د کولر سین دی په خاطرالو دا ډیره شایسته صحه ده. مرام تقریبا پر لوی دوت غرونه شاوخوا ټول سره شینې دي هغه سړک ده هلته مو موټر دی دې شایسته ده نه غره په سر کې کور څومره ښایستې اوبه دي ماشاءالله ډېر ښایسته خوند کوي او موسم هم ډېر ښایسته ده یخ نشته ډېر ښه خوند کوي ګړی ودرېد ډېر سات مې تېر شو پر لارې بېخي ډېر ځایونه ودرېد نو شاکې ښایسته ځای نو خدای دې وکړي چې پر بلاک باندې تاسو خوند اخیستې نو بل بلاک پرې راکړي ما ته اجازه چې په کونړ کې بل بلاک درته جوړومه تر هغه ښه وخت ښه چای